السلام علیکم ملګرو نن 28 نومبر ورځ وه د ډیر خلکو د تما وچنن باندې عمران خان عدالت لپاره پیش کیږي چون کې جج ابو الحسن صاحب دا حکم کړو چې عمران خان به تاسو په عدالت کې پېښ کې وی او نور سم رحم د عمران خان کیسز دي د دې فیصلو مون په عدالت کې کو عدالت مون په اړیاله جیل کې نه لګو بلکې اړیاله جیل چې کم حکام دي هغه به عمران خان عدالت تراوی خدایي حواله سره یو داس خبر مخ لراغله چې په درسره هم په دې ویډیو کې شریکوم بیا دغه خبر نه پخ شرف الدول مرود صاحب د عمران خان چې کم وکیل دی یو پریس کانفرنس هم کړی چو دغه اپډیټس په تاسو سره هم په دې ویډیو کې شریکوم دینه علاوه ایمر خان هم نوی نوټیفیکیشن خپلې اپاٹای دی طرف یو سرکولر جاری کړی دي چې هغه کې هم اغه ډیره غټه خبره کړې دي د پاتای تشینوکم سیاسي خلک راځي او پیټی پاټی جوین کوي دغه حواله سره ایمر خان هم ډیره غټه خبره کړې دي دا ډیره غټه خبرونه په دې ویډیو کې تاسو سره د شریکوم ویډیو خپل هم مکمل وګورئ او مخکمل وګورئ سره زره شریکې ټوله په لخت ایمر خان باندې خبره کوه شنک تاسو معلومونه 28 نومبر دی پات جج ابو الحسنار سپدا حکم کړو چې 25 نومبر باندې با د لا جیل چې کوم حکام دي ایب ایمر خان عدالت ته پیښ کړی او سایفر کیس په مونږه ٹرایل چې کوم دي په عدالت کې باقاعده شروع کوو هنن چې ٹرایل واخره 24 نومبر نو سپردانتل جیل دا دی لا جیل چې کوم سپردانت اغه یو لیټر راوړو جج لیور کو چې ای کليکلي او چې مونږه سکیورټی نو شو پروواید کوله او ایمر خان ته ډیره غټه مسله ده جی ایمر خان ته سکیورټی ډیره غټه ایشو ده او مونږ دومره غټه سکیورټی نو شو پروواید کوله چې ایمر خان مونږه عدالت ته راولږي د دې چې دا میسج چې کوم له دا خبره چې کومه دا انټرنیشنل میډیا هم کې اچ کړي اصل کې کومه وګوره زموږ ملکی او ایټی پاور دی دی نه علاوه د موږ ملک سکیورټی یو دا موږ د ملک کوم سکیورټی ایجنسی نه دی ایوان سکیورټی ایجنسی نه دی او بیا دا سي پیغام بلا سي ورکول دا د موږ په ملک باندې پدا سي خبره او اثر هم وردی چې دومره غټ ملک دومره غټ سکیورټی سکیورټی ایجنسی نه اوغای عمران خان ته سکیورټی نشي ورکول دي. نو جج عبدالحسن صاحب هم کلم کې خدا فیصلو کچ سید چ تاسو نشي کوله سکیورټی نشي ورکول نو بس سید موږ بعدا فیصله په اډیا لجل کې یو کم د دسمبر نه بسای فرکیس کم فیصله دا ٹرایلز دی یا د عمران خان نور هم مرکزی زندان ودی اوسن ودی د ټرایل بومګه په جیل کې شروع کوجی یا کوم د دسمبر نه نو مطلب د ایمان خان د پی ٹی ای چ کم کارکونانو دغه یو سوچ دغه یو خیالو چې عمران خان په روزي د جیل نومون بوینه ومون بیدان کویا په ویډیو جوړو یا میډیا صحافیان هم ډیر غنته داد کی په دې تما چې عمران خان په راجمبور سره انټرویو کوه ته څه نه بده کوه او چون کې اگرنګونشو جی بیا راځي د دې فیصلې نه په شربز المروه هم کې ناستو په یو پريس کانفرنس کې او سپردانت جېل چې کوم د پاغه باندې هم تنقید وکړي چې سکیورټي نشي پروواید کول خپل ude نه استعفا ورک چون کې ته لکه دا دومره غټه فاصله نه د نړیوال جېل نه اسلام آباد های کورټ له دومره غټه فاصله نه د دېره زور شنو 20 کیلومتر به 20 کیلومتر هم hardly 20 کیلومتر خو بیا هم د ویچ لکبنګ سکیورټی نشو پروواید کول دي نه علاوه عمران خان بلهم یو ډېر غټ سرکولر جاری کړی تاسو په سکرین باندې هم کار دي کې صفال فازو کې لیکلې دي انګلیش کې لیکلې دي چې سمرا د عمران خان تر اف د لیټر جاری شوی دي چې سمرا هم سنټرل پټای افیسرز دی پرووینشنل دی ریجنل دی سمرا هم پرزیدنتس دی جنرال سیکریټری دی افیس هولډرز دی مطلب سمرا هم د پټای غټ اوخدو ولدي نو اغېل دا سرکولر جاری شوه د چنوی پار شي پټایله نور هم سوم روسیا صددان راځي ک سينير د ک جونيور دي خو دبل پټای ناراضي یا یو سیاسي سړی د واغه پیټي اي کې اعلان کول غواړي نوغه ب عمران خان ابروف کړي د عمران خان ابروول نه بغیر به تاسو څوک په پیټي پټای کې نه شامل وي چې څوک هم راځي دغه ريپورت په تاسو عمران خان لور کوي د عمران خان دا سرکولر چې کوم ډول ټول لګل شي پټي کوم اهم رہنمای ک سان دي کور کمیټي دا سپیشلي غیله نور هم سوم راغټ ک سان دي نوغه دا ویلي چې بچاغ ور ک پټای له څوک مرولینو په لومانه کسه پروف وي چې آیا داکاوس زشه ملوم کنه په پټای کی غاغې نه پس په بیا تاسو اغلا مطلب ویلکم کویا به پټای لا اکسیپټ کویا به اغلا مطلب اغې نه پس په بیا خبره کو خو پین او مال کس خاين چې دافران کس پټای کی اعلان کای او زبه کاسې پروف کوم زبه ډیس پروف کوم امر سدما په خو خ باندې کې نو دایو سرکولر هم من خانن جاری کړ دی په دې ویډیو کې دا اپډیټ سډیا راځي ته من نجي وساله